ستړي مشه ورودونکو شاین بنری ما او د مشال ریډیو په ونیزه خبرونه مشالونه کې تاسو هرکلی کوم. د نن په خبرونه کې درته د نوموړي خدای خدمتگار او د ازادۍ د تحریک د مبارز قاضي عطا الله خان په اړه باندې معلومات درکو. خدای خدمتگار قاضي عطا الله خان په کال 1395 کې پېښور سره نږدې ارباب لنډې کلی کې د قاضي نصر الله خان په کور کې زیږېدلې و. د هغه پلار یو مذهبي عالم او استاد و. قاضي صاحب خپلې لومړۍ زده کړې د کلي په مدرسه او بیا د پېښور د مشن های سکول نه وکړې. د دغې وروسته یې د هند په لویه تعلیمي درسګاه علیګړ کې داخله واخیسته او د هغه ځای د قانون ډیګري ترلاسه کړه. هغه په 1913 کې وطن ته راستون شو او د ولسي خدمتونو سره سره یې وکالت هم مخ په وړاندې بوتلو. په 1923 کې د پلانګو د یو خان د لور سره یې واده وکړو. په پېښور کې یو څو کاله وکالت وکړو. په کال 1925 کې مردان ته منتقل شو. هم دغه وخت و چې د عدم تشدد ستر لارښود باچا خان د پښتنو په ټولنه کې د اصلاحاتو او برطانوي راج نه د خپلواکۍ لپاره هلې ځلې پیل کړې وې. په کال 1919 کې هغه د باچا خان په مشرۍ راجوړه شوې یوه غونډه کې ګډون وکړو او د خپل ولس د حقونو لپاره یې قامي مبارزې ته ملا وتړله. د قاضي عطا الله خان د مبارزې د وړومبۍ ورځو په اړه د عبدالولي خان پوهنتون استاد او څېړنکار سهیل خان وایي. کله چې انجمن اصلاح الافاق نه بنیاد کې خودې شو په 1 اپریل کال 1921 کې، نو د دې چې کوم لومبنی اجلاس کیږي نو په هغه اجلاس کې د قاضي عطا الله صاحب نوم هم شته او د هغې تصویر هم شته چې هغوی په دې لومبني اجلاس کې کوم ګروپ فوټو وستلې په هغې کې قاضي عطا الله صاحب شته. د انجمن او د خدای خدمتګاری هغه بانیانو کې د باچا خان سره چې د لومبنۍ ورځې نه شامل وو. هر کال چې کله د انجمن اجلاس شوی دی، د انجمن لومبی اجلاس د کال 1922 نه شروع شوی دی، نو دی د پېښور نه د یو جلوس په شکل کې تللی دی د انجمن د ممبرانو سره او په سالانه جلسه کې شرکت کړی دی کوم به چې د اپریل په میاشت کې په 1500 کې په آزاد سکول کې کېده. د ده په کریډیټ باندې دا خبره هم شامله ده چې کله آزاد سکولونه پرانستېدل شروع شو نو په پېښور کې چې کوم سکولونه 15 هغه 15 سکولونو کې نه صرف د ده رولو په جوړېدو کې بلکې د هغې فنډنګ به دی کولو، یعنی دی به هغه وسایل پیدا کولو د خپله مخه چې د دې سکولونو 15 واړو سکولونو په پېښور کې چې کوم سکولونو د هغې د استادانو تنخواه او د هغې نور ضروریات دا د دې په زمو دا به دوی پوره کول. قاضي صاحب د باچا خان ډېر نږدې او باوري ملګری وو. د خپلې مبارزې په لاره کې د فرنګیانو ظلم زور ډېر پرون تندي وزغامه. باچا خان په خپل کتاب زما ژوند او جدوجهد کې هم د قاضي صاحب د صلاحیتونو او پښتنو لپاره د هغه د قربانو ذکر کړی دی. قاضي عطا الله خان د خدای خدمتگار تحریک په مخکښو مشرانو کې وو. د دغه تحریک په وده او د دې پیغام پښتنو ته په رسولو کې یو نه هېرېدونکی کردار لوبولی دی. په کال 1913 کې هغه برطانوي حکومت د 15 کارو لپاره په بند محکوم کړ. په کال 1918 کې چې کله کانګرس انتخابات وګټل، قاضي عطا الله د قانون ساز اسمبلی غړی غوره شو. بیا د ډاکټر خان صاحب په حکومت کې د تعلیم وزیر وټاکل شو. دغه د وزارت په موده کې د صوبې لپاره وړومبۍ تعلیمي پالیسي اعلان شوه. د خپل اولس لپاره د قاضي صاحب د تعلیمي خدماتو په اړه یو ځل بیا د څېړنکار سهیل خان نه اورو. د دې په وزیري تعلیمي په دور کې چې کوم دي نو دوی چې کوم کوم کارنامې کړي دي هغې کې زه صرف تاسو ته درې کارنامې ښیم. دا خبره چې دا نو د کال 1918 نه شروع شوې وه، په 1 ستمبر کال 1921 پورې دا 2 کاله تقریبا دا حکومت وو. پښتو ایز میډیم آف انسټرکشن دوی چې دی نو دا د صوبایي اسمبلی نه په یو قرارداد په ذریعه باندې دا پاس کړه او هغه بیا په یو آرډر باندې هغه امپلیمنت شوه. هغه وخت کې سکولونه چې نه دا ډیسټرکټ بورډ سکول وو، نو په هغه ټولو سکولونو کې چې دی نو پښتو لازمي شوه تر د 15 پورې. یو دا دوی کارنامه کړې وه. دا د کال 1918 خبره ده.
دویم نمبر خبره جی داوا چې په دغه زمانه کې دوه قسمه سکولونه وو، یو ته به یې وي انګلو ورنیکولر سکول او یو ته به یې وي ورنیکولر سکول. ورنیکولر سکول چې و نو په هغې کې به انګریزي ژبه نه ښیدلې کېده او په انګلو کې به انګریزي ژبه ښیدلې کېدله. نو دوی د اسمبلی په فلور دا خبره اوچته کړه چې دا خو یو ډسکریمینیشن دی، دا خو یو داسې امتیازي سلوک دی چې د کلیوالو علاقو کې ټول سکولونه ورنیکولر دي او چې لږ ښه دي نو هغه انګلو دي. نو دوی یو اډر وویستې ده او هغه ټول سکولونه چې څونه وو ورنیکولر وو هغه ټول انګلو ورنیکولر ته. نو دا ډېر لوی انقلابي قدم ځکه وو چې دې لپاره یو ډېر لوی انفراسټرکچر ځکه په کار وو چې دې لپاره خو د انګریزي استادان هم په کار وو. نو دوی په هغه زمانه کې یو نیم سل استادان د انګریزي برتي کړل. دوی هم په دغه زمانه کې د پښتنو تاریخ کم چې مستند تاریخ دی اوس هم هغه پبلش دی شایع دی، هغه د پښتنو تاریخ دوی لیکل شروع کړل. کله چې پاکستان جوړ شو نو د مسلم لیگ حکومت بادشاہ خان، قاضی عطا الله خان او د خدای خدمتگار تحریک نور مشران اونیول او جیل ته واچول او د هغوی جایدادونه یې ضبط کړل. قاضی صاحب لومبی ډیر اسماعیل خان او بیا د حیدرآباد جیلونو ته ولیږل شو. د قید په موده کې قاضی صاحب خپل مطالعې له دوام ورکړ او په څلورو جلدونو کې د پښتنو تاریخ ولیکه. په جیل کې د قاضی صاحب صحت خراب شو او هغه علاج ته اړتیا لرله، خو د قیوم خان په مشرۍ دغه وخت حکومت د دارو درملو لپاره د هغه ټول خواستونه رد کړل. د بلوچستان په مچ جیل کې هغه د ولی خان، عبدالعزیز خان، ارباب عبدالغفور خان او امیر محمد خان سره یو ځای بندي وو. د هغه طبي وضع چې ډېره خرابه شوه نو د لاهور میو روغتون ته یوړل شو. د هغه وخت ځینې مشران وایي چې قاضي صاحب لا په جیل کې زهر ورکړل شوی وو. په دغه اړه نور تفصیل د سواد د یو محقق ملت پاله مشر مختار یوسف زین اورو. خو خدای خدمتګار تحریک کې قاضی سے فکر دا و چې پښتانه د یو خپل خپلواک پښتونستان لپاره ایجاد وکړي. په دې سلسله کې د سر ازادي بنو منظورېدل په دې کې د قاضی صاحب ډېر ستر رول دی. بیا له هغې پس چې کله زلمي پښتون کومه غونډه وکړه په سردریاب کې، په غونډه کې قاضی صاحب هم موجود وو. نو قاضی صاحب په دا ټوله مبارزه کې پرله پسې په جیلونو کې وو، په ډېرو سختو ستونزو کې وو. بیا چې پاکستان جوړ شو نور پښتانه مشران یې سره قاضی صاحب جیل ته لاړ شو. په 1943 کې قاضی صاحب ډېر زیات قسم دی وربړول شو او وجه یې دا وه چې دې سړي پښتونستان غوښتو. د ده فکر د یو ازاد او خپلواک پښتونستان جوړول وو او د ډېرو مشرانو د وینا تر مخه قاضی صاحب نه په جیل کې زهر ورکړل شو او په زهرو یو قسم ته دی په شهادت ورسېدو. سرنکار سهیل خان دا خبره منی چې قاضی عطا الله خان باندې په جیلونو کې ډېر زور زیاتی شوی وو. خدا نه منی چې ګنې هغه ته زهر ورکړل شوی وو. نوموړی زیاتوي دته داسې یو بیماری ولګېده چې هغه بیماری دی بالکل په شپږ میاشتو کې ودوړو. نو ما چې کله خپل پی ایچ ډی تحقیقي مقاله کوله نو ما چې د خلکو نه تپوسونه کول او یا داسې سر ډېر هغه مشران د هغې نه، نو ما ته یو داسې سورس یو دا خبره وکړه چې دی یو باغ ته تلو او په هغه باغ کې چې کوم دی نو دی الوچې چې دی نو هغه روشو کولې وی خوړې. خو په هغه باغ باندې چې دی نو د دې دارو سپرې شوې وه، د دې چینجو مینجو د دارو سپرې شوې وه. نو دی نه خبر و لا علم وه او هغه الوچې چې دوی خوړې نو د هغې نه پس دوی ته ویدا بیماري ولګېده او بالکل دی د کټ کو او د هغې نه پس چې دی نو د دې وفات شو. نو دا غالبا کال 1950 کې د دې وفات شوی دی اور قدرتی مرگ باندې شوی دی چاوت جلی نو جی. خبریال شورش کشمیری د قاضی صاحب د ژوند د اخیری شیبو پاړه لیکلی دی چې قاضی صاحب ورته ویلی وو چې په خپل خراب صحت خپه نه دی. د خپګان خبره دادا چې نور د خپل اولس خدمت نشي کولی او بل دا چې هغه د خپل خلکو د حقونو لپاره کوم مبارزه پیل کړې وه هغه به په نیمه کې پاتې شي. اوریدونکو هم دغه سره زمونږ د خپرونې وخت پای ته رسی. را روانه ونی به د خدایي خدمتګار تحریک د یو بل مشر پاړه د معلوماتو سر رازو. تر هغه د الله پامان.